څنګه مو چې د خپرونې په پیل کې اشاره درلوده د نوي نظام په راتګ سره او د لوی بدلون او تحول په راتګ سره زموږ ستاسو په ټولنه او هیواد کې متاسفانه کومې بهرنۍ مؤسسې انجوګانې هغه سازمانونه چې وو چې هغوی دلته کار کولو یا په افغانستان کې سرمایه ګذاري او پانګونه کوله یعنې ویلی شو چې ځوانان له هغوی سره پر کارونو بوخت او لګیا وو او روزګار او کار و روزګار هر څه سر و کار یې د هغوی سره متاسفانه د هغوی په تګ سره زموږ ستاسو په ټولنه کې د بیکارۍ اندازه او کچه اوج ته رسېدلې موږ تاسو که وګورو په هغه کورنیو کې چیرته چې اووه اته کسو ژوند کوو د کورنۍ غړي وو که چیرته د هغوی یو کس هم په یو ځای کې وظیفه درلوده یعنې دا په دې معنا وه چې دغه اته کسه په کار باندې دي خو دا چې هغه یو کس بېروزګاره او بیکاره شو خپل کار او کړنه او فعالیت یې له لاسه ورکړی اوس د دغه کورنیو حالت په څه البته په کومه کچه کې دی د دوی هغه ژوند ته هیلهمندي او امیدواري په کومه کچه کې ده دوی خپل راتلونکي ته څومره هیلهمند دي د دوی ستونزې په کومه کچه دي او همدا ډول د زموږ ستاسو د ټولنې کې چېرته په دغه ډول پر مخ ځو راتلونکی به مو څه وي په دې موضوعات باندې خبرې کوو او په خپرونه کې را سره جمعه خان عمرخیل د عدل غوښتونکو ټولنیزه او سرتاسري شورا مشر دی له دوی سره به په دې موضوع باندې تفصیلي خبرې کوو عمرخیل صاحب ډېر ښه راغلاست خپرونې ته سلامونه نیکې هیلې تاسو ته او تاسو تخنیکي همکارانو ته همدارنګه د بریا ټلویزیون ټولو لیدونکو او اورېدونکو ته مننه کور مودان صاحب ته مو بلنه راکړه ډېره زیات مننه عمرخیل صاحب بیا هم ښه راغلاست راځو عمرخیل صاحب له دې به راپیل کړو چې څه فکر کوئ دا چې د عدل غوښتونکو ټولنیزې او سرتاسري شورا د مشر په توګه د دې سره سره د یو ځوان په توګه تاسو په دې ټولنه کې پاتې شوي یاست او دغه لوی تحول کوم چې و تېرې یوې میاشتې وړاندې چې په افغانستان کې راپېښ شو نوی نظام رامنځته شو تاسو په ټولنه کې واست د ځوانانو له زړونو فکرونو او روحونو ښه خبر یې دغه تحول په ځوانانو باندې څومره اغېزې کړي او څه فکر کوئ آیا اغېزې مثبت که منفي ډېر ښه متاسفانه تحولات چې په آخر کې رامنځته سول او راغلل هېچا یې داسې تصور نه کول چې دا رقم به وي ولې په دې سې جهانیانو لکه څرنګه قطر کې دوی مذاکراتو سولې باره کې دوی مذاکرات کول او مذاکراتو دوام ورکول ټول په دې مطمئن او ډاډمن ول چې دوی به راځي مذاکراتو له اړخه به راځي او سوله ییز مګر هم هغسې ونه سول برعکس هلته بعضو واکدارانو وتښتېدله او هېواد د زور له خوا نه یا د دوی د قوت له خوا نه مخ ته لاړه وینې وه چې دلته اکثره دلته انجوګانې ولې اکثر ته په زرهاوې انجوګانې ولې سازمانونه وله او دلته بهرنیان چې دوی سره کار کولو خیره موسسات ولو چې هغه ځوانان ټول بیکاره سولو دې ترڅنګ په خپل نظام کې چې اردو وله او ملکي کارکوونکي وله تقریبا 15 لکه شاوخوا لا زیات کارکوونکو هغه بیکاره سولو چې ډېر یو ناوړه او اقتصادي ناورین رامنځته کړه او ډېرې ناوړه پایلې به ولري متاسفانه چې ټول ځوانان مایوسه سوي دي په دې اواخرو کې او موږ تاسو ګورو ورځ تر بلې غیر قانوني ډول د موږ ځوانان خارج ته ځي بهر ته ځي چې دا د هېواد سرمایه ده او د ملک یو لویه شتمني ده چې متاسفانه دا ډېر هغه اوس موږ ته د چې اوس څه نظام رامنځته سوی ده او نظام راغلی ده د ټولو ځوانانو له دوی نه دا هیله ده او توقع تین لري چې هغه کاري فرصتونه دوی ته شغلي فرصتونه بیرته رامنځته کړي او هغه ادارو کې چې دوی کار کوو هغه بیرته فعاله کړي تر څو وکولی شي دغه دې کې درسته ده دا به یو حقیقت ده په دې کې ښې مهرې به م ولې او فاسدې مهرې به م ولې داسې خلک هم دې کول چې هماغه بېګا او سبا یې نه درلود هغه مزد لپاره هغه مزدوري لپاره هماغه معاش باندې دوی خپل فامیل چلوه وطن خپل هېواد ته ژمن وله او د هېواد په اړه فکر کوو دا داسې اشخاص هم وله که څه خویندې دي او که ورونه دي او که هر قوم نه دي دا ټول په دې نظام کې وله اوس نو له اوسني نظام نه موږ دا هیله ده او د یو ځوان په حیث خصوصا زما د یو ځوان په حیث چې هغه کادرونه بیرته راوغواړي البته دوی طبعا بعضې تشویشات لري هغه تشویشاتو لیدو په سره دوی هغه باید هغه مفسدې مهرې اخوا کړي هغه پاکې او وطن دوسته مهرې او خلک چې دي اشخاص چې دي او کارکوونکي هغه باید دوی راغولي بله خبرداره چې موږ تاسو ګورو په دې اواخرو کې متاسفانه چې د
د نرخونو قیمتونه له حد نه زیات تلل سوي دي چې دا یو اقتصادي بحران ده او داسې خلک موږ په د کابل ښار کې لرو په ټولو ولایتونو کې لرو موږ خصوصا په کابل مرکز کې داسې خلک موږ لرو چې متاسفانه چې د بیګا او سبا نه لري او دوی اکثرته په کرایي کورو کې ژوند کوي نو دوی ته ډېر خطرناکه د تمام چې که دا خدای نه خواسته که دوی شته فرصت نه استفاده ونیسي دا زه وایم چې د عایشه پر اثر ګرځېدو ده متاسفانه په افغانستان کې له دغو مهرونه ولې په دې شي یو څوک چې وږی سي او خدای نخواسته هغه د یو هغه ګواښ سره مخامخ کېږي کورنۍ سره لکه کور کې فار مثال دوی مشکلاتو سره ستونزو سره مخامخ کېږي او په دې ټولنه کې مشکلاتو ستونزو سره مخامخ کېږي نو دوی به خدای نخواسته د داعش به دوی نه ناوړه استفاده وکړي او دوی په خپل صفوف کې به مجبور نه به دوی په خپل صفوف کې ځای پر ځای کړي هیله مو ده دلته د حکومت نه چې دوی زر تر زره دغه ادارې فعاله کړي او همدارنګه د موږ ګمرکات چې دلته دي هغه ګمرکونه فعال کړي او دغه خوراک او دغه د سوخت بیې له حد نه زیات لوړې سوي دي بل اساسي خبر دا ده متاسفانه یو خبر زه غواړم یادوري وکړم چې متاسفانه په دې 20 کلو کې جهانیان موږ سره رښتیني نه وله او موږ حقیقي دوست واقعي دوست پیدا نه کړه همدارنګه موږ حقیقي رهبران مو درلودل موږ هم ډېر کم یو واقعي وطن دوست رهبر چې د افغانستان په فکر کې به و او د افغانستان لپاره به یې کار کړی او هغسې موږ پیدا نه کړه متاسفانه چې خپل داخل کې بعضې مهرې ولې چې خپل شخصي ګټو منافعو لپاره به یې کار کوه د خپل قوم لپاره به کار کوو یو مشخص قوم لپاره کار کوو یو مشخص ټکټ لپاره به کار کوو چې وطن ته ژمن نه وله او بل نړیواله ټولنه افغانانو ته ژمن نه وله اوس موږ تاسو ګورو چې ورځ په ورځ جهانان اعلان کوي پلاني ملک سره کومک وکړو ایران سره کومک وکړو پاکستان سره کومک وکړو د مهاجرو په برخه کې په میلیارډونو ډالره اما که دغه کومکونه په دغلته په داخل کې په افغانانو باندې مصرف سي په ملي ملت باندې مصرف سي او دغه مهاجرت لپاره دوی ته شغلونه د کار زمینه ورته مساعده سي او دلته تقریبا هغه 15 زره موږ فابریکې درلودلې هغه فعاله سي نو دوی به مهاجرت ته اړ نه سي او هم د خپل هیواد کې پاتې سي مګر متاسفانه په دې 20 کلو کې موږ واقعي یو دوست هیواد پیدا نه کړو او نه مو داسې واقعي رهبر پیدا نه کړو چې د هیواد ته ژمني او فرد د حقوق د ځوان د وول زوړ د خور او ورور نه دفاع وکړي مګر متاسفانه چې تل دلته مسله قومي سوې ده او هر یو د خپل قوم د خپل حزب او خپل ډلې په خوا طرف کار کړی ده ډېره زیاته مننه عمر خیل صاحب که راشو دې ته تاسو لنې کمرغه د نړیوالو دغه سطحي چلند ته اشاره وکړه دوی همیشه لکه څنګه چې تاسو په خپلو خبرو کې اشاره درلوده په بهرنیو هیوادونو کې ترکیه ایران پاکستان او ورته نور هیوادو کې چیرته چې له افغانستانه خلک مجبور دي هلته کډوال شي یا مهاجرت وکړي هغلته مهاجر او کډوالو باندې مصارف کوي خو د کډوالۍ او مهاجرت دغه اصلي منشا او منبع دوی له منځه نه وړي دلته د کار زمینه نه مساعدوي کارونه نه ورته برابروي څه فکر کوئ آخر دا ډول یو سطحي چلند په څه معنا ما خو لکه سرغم چې ویلې موږ یو واقعي دوست پیدا نه کړو نړیوال افغانستان ته په رښتینه توګه ژمن نه دي صادق نه دي په واضح الفاظ ووایم صادق نه دي که دوی چېرته صادق وله اوس په تېرو حکومتداریو کې دوی چې راغلي وو له تېرو حکومتداري نه یې ملاتړ کړی او امریکا او ناټو دلته راغلي وو په 3 ونو چې موږ مواد مخدر ورکوو نه تنها چې ورکې کړله په ټونهو به روانوله ښه حکومتداري رامنځته کوو نه تنها ښه حکومتداري رامنځته کړله بلکې په یو ورځ کې موږ تاسو وویل 2 تحلیفه اجرا سوله 2 رئیس جمهوره موږ تعیین سوله فساد له منځه وړو نه تنها چې ورکې کړه اوج ته ورسېده هره چوکۍ د هر ولایت 15 لکه او 4 لکه ډالر خرڅېدله چوکۍ به خرڅېدله رشوت به دوی ژمن نه اوس هم له دوی نه مو دا هیله ده چې د دې پر ځای چې تاسو شعارونه ورکوئ له افغانانو سره موږ ولاړ یو ملت سره ولاړ یو د خلکو سره ولاړ یو د دې پر دې دا شعارونه وکړي په عملي جنبه عملي اړخ ته دوی باید لاړ سي او اقدام باید وکړي هغه کومکونه چې دوی نورو هیوادو سره کوي هغه کومکونه دلته پانګونه وکړي په دې افغانانو باندې کار وکړي په دې ځوان نسلونو باندې کار وکړي موږ دلته فکر موږ په دې اخر کې متاسفانه په دې یو نیم میاشت کې متاسفانه موږ اکثرته شتمني له لاسه ورکړه هغه په دې معنی چې ملته موږ ماسټر درلودو دکتورا داسې اشخاص موږ دکتورا
دکتورا یې درلوده، لیسانس مې درلوده، هغه ټول لاړله. هغه دوی په لوی لاس تشویقوي. د دې په ځای چې دوی تشویق کړي، دلته باید کار زمینه ورته برابره کړي. متاسفانه د کار زمینه ورته برابره شوې نه ده. دا اکثرت چې ځي درسته ده. بعضې دلته بعضې القات شته، سفارتو سره به یې کار کوو، بعضې ممالک سره به دوی وابسته ولو، تړلي به ولو. مګر دلته بعضې داسې حلقات هم شته چې دوی له ویرې ځي. داسې څرګند د طالبانو خوا نه څرګند دریځ ورته دوی ته هغه سوی نه ده. په 20 کاله دوی په ذهنو باندې کار سوی و، هغه له ویرې ځي. اکثره دلته له فقر ځي، له نادارۍ نه ځي، له بېچارګۍ نه ځي. نو نړیوالو له مداخله ده، هغه خیریه مؤسسو نه انجوګانو له مداخله ده چې دوی به تل به دا شعارونه ورکول چې موږ د بشر حقوقو ته ژمن یو. چېرته د بشر حقوق په هر حالت کې چېرته دي؟ اوس چې موږ افغانان هر یو کور، هر یو وګړی له فقر سره لاس و ګریوان دي، د بېګا او د سبا نه لري. متاسفانه دلته دوی ولې کومکونه نه کوي؟ مګر د افغانانو باندې به دې نه بد حالت راسي چې د بېګا او سبا نه لري. ته باوره که سهار په یو موټر کې زه کرایې کې راسپور شومه، 100 روپۍ د کرایې یو نفر نه درلوده، و چې ځمه قرض ته ځمه. یعنې داسې افغانان باندې داسې وضعیت راغلی ده له بده مرغه. نو دوی دغه انجوګانو نه مداخله ده، سیبیل هغه خپل فعالیتونه په مستقله توګه، آزادانه توګه، بېطرفه توګه هغه خپل فعالیتونه دویم ځل لپاره شروع کړي، یا بیا ځلې شروع کړي او نړیوالو نه مداخله ده چې د افغانانو لاسنیوی کړي، افغانانو سره کومکونه کې بشردوستانه کومکونه کې په صداقانه او بېطرفه وکړي. چې متاسفانه دا تر اوسه نه دي تر اوسه نړیوالو او بعضې اکثرتو انجوګانو موسساتو شعارونه ورکړي دي، ویلي دي، او په عمل کې عملي جنبې نه دي نیولې. نو دوی نه مداخله ده چې افغانانو باندې دې نه بد وضعیت، دې نه خطرناکه وضعیت بیا راتلونکي به زه فکر نه کوم بیا به راتلونکي. هیله مو دا دوی نه چې زر تر زره د افغانانو لاس وکړي، افغانانو سره بشردوستانه مرستې وشي. ډېره مننه عمرخیل صاحب. که راشو د نړیوالو له مرستو ورهاخوا راځو خپل هیواد او خپلې ټولنې ته. په افغانستان کې یا په ټوله نړۍ کې دا یو معمول دی چې دولتونه یا نظامونه ځي او راځي، ادلون بدلون او تحول پکې راځي، خو خلک یا رعیت چې کوم دی دا په خپل ځای باندې دی، ملت په خپل ځای دی. نو په افغانستان کې دا چې تحول راغلو، څه فکر کوئ د دغه تحول په پایله کې ملت چې اوس کوم بدې ورځې یا هغه بد حالات لکه څنګه چې تاسو مخکې په خپلو خبرو کې اشاره درلوده چې د سبا او بېګا نه لري، دغه ډول ورځې تحمل کوي او پر ځان یې تېروي د یو نظام په توګه یا د یو البته د یو رعیت او یو ملت په توګه، له دوی سره باید همدا ډول کړنه وشي. هر هغه نظام چې تک فردي و، همه شمول نه و، د ملت له درد و رنج نه خبر نه و او ملت ته یې رسیدګي نه وه کړې، نو هغه پایلې ناوړه وي. لکه تیر نظام یې تجربه ده او موږ ته یې ښه جوته کړله. که چیرته نظام یا شته حکومت د ولسونو د ملت سره ونه درېږي، هغه په دې معنا چې دوی ستونزو ته رسیدګي ونه کړي، له ډیپلوماتیکو لارو مخ ته لاړ نه سي، په نړیوالو ځان په رسمیت ونه پیژني او بشردوستانه مرستو ته دوام ونه کړي، دوی په تحصیل برخه کې، د دوی په اقتصادي برخه کې دوی ته هغه تجاران چې له دوی سره هغه دوی ستونزو ته رسیدګي ونه سي، او همدارنګه چې په نظام کې شته نظام کې حکومتو کې که چیرته هغه تاجکي، هزاره، ازبکي، هر قومي دوی ته ځای ونه کول سي، دا به ناوړې پایلې ولري او دا به نتیجه ورنه کړي. د ما یو مشوره خپله شته نظام ته هم حکومت ته دا ده چې که چیرته غواړئ مخ ته لاړ سئ، ډېر نرم دریځ باندې افغانان ډېر ځپل سوي دي. په تقریبا 43 کالو کې په هر نوم باندې ټکول سوي دي، په تاجک په نوم ټکر سوي دي، هزاره په نوم ټکر سوي دي، په قومیت باندې ټکر سوي دي، حزب لخوا ټکر سوي دي، نورو سازمانونو لخوا ټکول سوي دي او تیکه سوي دي. نو که دوی ته په مشوره دوی ته نظام کې جای ورنه کول سي، نظام کې حق ورنه کول سي او په مشوره دوی سره مخ ته ورسي، دا به ناوړې پایله ورسېږي. نو هیله مو دوی نه دا راسي دوی فرد ته حقوق ته درناوی وکړي او داسې یو سالمه او نرم دریځ مخ ته کړي. لکه موږ تاسو په دې وروستیو کې ویلو چې هلمند کې هلمند او بعضې ولایتو کې داسې ورقې دوی لخوا نه توضیح سوي دي سلمانیو باندې چې ګیره به نه تراشه، ښځو سره به موبایل نه وي. ولې په څه اساس نه وي؟ دوی باید
تر هغه پورې چې دلته اکثریت دلته په رسمیت وپېژني او بیا یې اکثریت په دنیا کې په رسمیت وپېژني، تر هغه پورې دا سختګیرانه دریځونه دوی باید غوره نه کړي. بل موبایل د هر چا حق ته، ټکنالوژي هر باید نر او ښځه باید دې ته لاسرسی ولري. دا رقم کړنو باید دوی خلک منع نه کړي. نو دوی ته به دا هیله ده چې دا مایوسو دغه وړو مسایلو باندې دوی ځان خراب نه کړي خدای نخواسته، او دوی دنیاوالو ته ولې په دې موږ داسې په اساسو شرایطو کې، خصوصا دا حکومت داسې په اساسو شرایطو کې شتون لري چې ټول دنیاوال دوی ته ګوري او دوی له نږدې نه څاري. نو دوی نه مو دا هیله ده چې داسې چلندونه ونه کړي، دا سخت دریځه چلندونه وړاندې د ملت په وړاندې ونه کړي چې خدای نخواسته هغه د ملت او د دوی دغه فضا د اعتمادي لرې سي او یو غټ واټن رامنځته سي. ډېره زیات مننه عمرخیل صاحب. دا چې د ټولنې د جوړولو او ملت جوړونې په برخه کې یو اصل دا دی چې باید د ټولنې ټول هغه کوم قشرونه چې دي په متوازنه توګه باید دوی پر مخ لاړ شي. که چېرته په ټولنه کې دومره واټن رامنځته کېږي چې مالدار او شتمن ورځ تر بلې شتمنېږي او فقیر ورځ تر بلې غریبېږي او فقیرېږي، نو دغلته ده چې ټولنه پاشل کېږي. نو دا چې په دغه برخه کې په افغانستان کې په تېرو نظامونو کې آیا کوم کار شوی، په راتلونکي کې په دغه برخه کې څه کول پکار دي؟ په دې موضوعاتو هم خبرې کوو، خو لیدونکو دوست لپاره ځو لنډې دمې ته، له دمې وروسته بیرته راګرځو، ملتیا مو وکړئ. عمرخیل صاحب بیا هم ښه راغلاست. راځو دې ته چې موږ تاسو د خپرونې په لومړۍ برخه کې په دې باندې خبرې وکړې چې متاسفانه افغانستان کې د وروستیو تحولاتو له امله ځینو ځوانان ناامید او ناهیلې شول او ځینو حتی قاچاقي او بغلا باندې یا بېلابېلو طریقو او لارو باندې بهرنیو هیوادونو ته مخه کړه او د استعدادونو تیښته او له لاسه ورکول دي. راځم دې ته چې که چېرته تېر نظام ته موږ تاسو وګورو، څه فکر کوئ؟ آیا تېر نظام ټول شموله و او که یا هم یوازې یو سمت، یو ولایت او یو برخه پکې اوج ته رسیږي د قدرت او نور افغانستان تر پښو لاندې کوي؟ څه فکر کوئ له نوي نظام څخه په دغه برخه کې څه ډول غوښتنې شتون لري؟ نوي نظام ته مې د موږ ځوانانو او د ملت د ټولو افغانانو غوښتنه دا ده چې تېر نظام تجربه باید تکرار نه سي او هغو تجربو نه باید ښه ګټه او ښه استفاده وسي. په تېر نظام کې موږ داسې ولایت درلوده چې تقریبا 200-300 جنرالان یې درلودله، اما داسې ولایت موږ درلوده چې 2 جنرال یې نه درلودله، 3 جنرال نه درلودله. که درلوده یې هغه جنرال له خارجه موږ باندې تحمل سوي وله، تحملي راغلې وله. په تېر نظام کې متاسفانه دا یو حقیقت ده، دا چې اشخاص وله چې په هفته کې به د بهر تلله او د پاسپورټه وله، 2 پاسپورټ یې درلودله، همدا افغانان وله، موږ خارج کې روزل سوي وله، د ملي منافعو ته ژمن نه وله او د نورو منافعو لپاره به یې کار کوله. په تېر نظام کې داسې څوکۍ کلیدي څوکۍ خرڅېدلې. زما یو دوست ده، زموږ خپل عمرخیل هم ده، دا کامیابه سوی و د کابل یوې ښاروالي ته، همدغه سلطان زوی چې اوس ښاروال ده، ده ورته ویل 2-3 لکه ډالر ماته راکړه. کامیابه سوی هم و، داسې رشوت اوج ته رسېدلی و، فساد اخلاقي اوج ته رسېدلی و. هر اداره کې هر ځوان به 2-3 ځله امتحان ورکوه، شارټ لیسته به تله، مګر بعد له هغې به داسې اشخاص به راتلل چې هغه به شناخت په اساس وله، د واسطې په اساس به وله. بل مشخص 2 ټکټه ول په تېر نظام کې، د اشرف غني ټکټ و، ډاکټر عبدالله ټکټ و، دوی مخ تلله. دا سوله پولیسه انحصار سوې وله چې ډاکټر صاحب عبدالله مخ ته وړله، د ټیم مکمل ټیم دلته ځای پر ځای کړه. اکثره ادارې د اشرف غني لخوا نه اداره کېدلې، د له ټیم لخوا نه اداره کېدلې، په اساس د معاملې راغلې ولې. تېر نظام نه هېڅ داسې یو ښه خاطره څوک نه لري. رشوت اوج ته رسېدلی او ته باور په خدای وکړو په دې اواخرو کې داسې غلاوې زیاتې سوې ولې چې هر کوڅه کې به موبایل به چا راباسی نه سو، ښار کې به چا موبایل راباسی نه سو، ښځو نه دسکولونه تښتوله، موبایلونه به یې تښتوله، رشوت اوج ته رسېدلی و. نو دوی هم دا هیله ده چې هغه نه استفاده وکړي، لکه ما چې په کراتو کې ویلې همه شمول نظام رامنځته کړي، حکومت رامنځته کړي، یو ښه دولت جوړ کړي. همه شمول معنا هم دا نه ده چې خدای نخواسته هغه تیرې مهرې چې ولې او مطرح درته ولې هغه راسي، فرض مثال هغه مطرح چې ولې او رسنیو کې ولې هغه هلته راسي، نه، له هماغه قوم نه تاجک قوم نه بل یو راواخله، بل ځوان قدر راواخله، ازبک قوم نه بل قدر راواخله، هزاره قوم نه بل قدر راواخله، ځوان قدر راواخله، همه شمول نظام جوړ کړه. او دغه اساسي موضوع دا چې زموږ باید هر څوکۍ چې دغه نظام کې هر بستونه چې دا باید سالمه رقابت رامنځته شي، هر خور ورور ځوان زوړ
هر یو وکولی شي د ځان کاندید کې نوماند کړي په اساس د لیاقت په اساس د پوهې په اساس د هغه تجربو مخ ته لاړ شي که دا چې دوی په نظر کې وي انشاءالله دا مطمئن یم چې ډېر یو ښه ډېر سالمه او نظام به مو ولرو ډېر حکومت به ولرو او نړیوال به مو ډېر زر په رسمیت وپېژني د ښځو حق حقوق ته درناوی وسي ښځو د جونو په مخ مکتبونه خلاص تر اوسه متاسفانه چې نه دي خلاص شوي د دوی په مخ مکتبونه خلاص ولې په دې چې موږ په یوه ټولنه کې زموږ فامیل طبعا زناناوې لرو مریضان کېږي هغه چې ځي ښه دا ده چې یو نارینه ډاکټر ته لاړ شي که یو ښځینه ډاکټر ته لاړ شي ښه ده طبعا چې ښځینه ډاکټر ته لاړ شي که موږ چېرته یو ښځینه ډاکټره ولرو دا مشکلات موږ هغه به نه وي که موږ یو چېرته یو ښه انجینره ولرو نو همدا رقم دا ټولنه چې هماغه رقم نر ته ضرورت لري انجینر ته ضرورت لري ډاکټر ته ضرورت لري همدا رقم ښځینه انجینره ډاکټر او یو رئیس ته ضرورت لري نو دغه شاید باید په نظر کې ونیول شي او دغه یو خصوصا ځوان نسل ته یو تعلیمي فضا رامنځته شي د بورسو مناسب فضا رامنځته شي تر څو وکولی شي ځوان نسل ته رشد وکول شي او عامه شموله او بېطرفه او ښه نظام ولرو ډېره مننه عمر خیل صاحب راځو دې ته چې تاسو د خپرونې په لومړۍ برخه کې په دې باندې هم خبرې وکړي چې متاسفانه د فقر او د غریبۍ او بېکسۍ او ناچارۍ کچه اوج ته رسېدلې موږ تاسو لرو داسې سیمې هم لرو چې هلته داسې خبرونه ورکول کیږي چې له تېرې یوې میاشتې را په دې خوا د اوړو یو بوجۍ پوره نه ده خرڅه شوې اوړه په چارک او من باندې خرڅېږي خلک د دې وس و توان نه لري چې په 2,500 افغانۍ باندې یو بوجۍ اوړه واخلي دومره پیسې ورکه شوې دومره بیکاري اوج ته رسېدلې نو په دغه برخه کې په موږ او تاسو ملت باندې په نظام او امارت او ورته نورو جمهوریت او په هغې سره د موږ تاسو کار څه په هغې باندې موږ تاسو غرض نه لرو راځو د هغه کونډې مور او د هغه کونډې خور غږ اورو چې هغه موږ تاسو ته دا وایي چې زما یې له چوکۍ او له منصب او له حکومت او له دولت سره څه ما ته یو ډوډۍ مړۍ راکړئ یو ډوډۍ ګوله راکړئ چې زه خپل ژوند پرې پر مخ یوسم نو د دغه ډول حکومت او د دغه ډول نظام آینده تاسو څه ډول ارزوئ په کوم ډول شرایطو په کوم حالت کې به دوی دغه خپل راتلونکي ته پلان لري د پلان له مخې به رهبري کوي او دغه حکومت او نظام به دوی پر مخ وړي ډېر ښه تر هر څه نه مخکې موږ افغانان باید یو بل سره ومنو یو بل ته لاس ورکړو دلته طبعا موږ تجاران نه لرو شتمن خلک هم لرو ناداره خلک هم لرو د خپل همسایه حقوق نه برخورداره سو حقوق نه ځان پوه کړو کم همسایه کم کلیوال په کم کلي کې څوک نه لري هغه باید تر لاس ورکړو ولې په دې داسې متاسفانه داسې شرایط موږ باندې راغلي چې اکثرته موږ ځکه تاسو اشاره وکړه یو بوجۍ وړو پیسې نه لرو او بیکاره دي دوی ته باید دا ورسي لاس ورکړو یو بل سره ومنو بل خبر دا ده چې بعضې دلته خیریه مؤسسات چې وله کار یې کوله دوی نو بیا دا هیله ده چې دوی خپل فعالیتونو ته دوام ورکړي او دوی سره مرستې وکړي بل خبر دا ده چې اکثریت دلته نظام حکومت پورې تړلی دي که چېرته زراعت په برخه کې موږ افغانستان زراعتي ملک ده که چېرته زراعت په برخه کې وزارت زراعت یو داسې معقوله یو ښه برنامه ونه لري نو هغوی څنګه کولی شي خپل زراعت ته پرمختګ وکول شي که چېرته صنعت په برخه کې تجار ته دولت حکومت داسې یو اسانه فضا رامنځته نه کړي او دوی تشویق نه کړي نړیوال سره پروتوکولونه امضا نه کړي هغوی به څنګه وکړي صادرات او واردات په اسانۍ توګه سره وکړي دا ټول حکومت پورې تړلي دي حکومت پورې تړلي درسته ده ملت به او ولسونه به نظام سره په همکارۍ په مشوره مخ ته ځي مګر هم اړینه یې بورم چې حکومت هم باید د ولس مشورو ته غوږ ونیسي او د ولس غوښتنو ته او د ولس هغه کوم چې ضرورات دي ورته هغو ته باید رفع وکړي که تاجران دي که زراعتین دي که محصلین دي که هر په برخه کې دي اکثریت دلته موږ تړلي حکومت پورې نظام پورې دوی چې دغه غم د ولسونو ونه خوري د حکومت د رعایت ونه خوري بل څوک یې نشي کولی ما څنګه چې وکړو اوس اکثرت پخوا به راتلله زراعتي سیمې به داسې سندونه لرم اسناد لرم زراعت په برخه کې به داسې اصلاح شده تخم به راتلله دا بازارو کې خرڅېدله هلته دهقان ته نه رسېدله که دلته داسې اوس اصلاح شده تخم نورو مالکو سره تفاهمنامې امضا شي او دا کومکونه وسي هغه دهقان ته په سالمه توګه او په شفاف ډول ورسېږي خپل زراعت مخ ته ځي
داسې بعضې مسایل دي چې موږ حکومت پورې تړلي یو. حکومت باید لاس په کار شي. حکومت باید او په هر څه نه مخکې په جهانانو ځان په مشروع ډول وپېژني، ډیپلوماتیکو خبرو خوانه مخته لاړ شي. نو دلته ټول بار د موږ اکثرته درسته ده چې ولسونه به همکار پاتې کېږي، همکار به وي، په مشوره به مخته ځي، مګر اکثرته موږ حکومت پورې تړلي یو او هر څه حکومت پورې تړاو لري. عمر خیل صاحب، بیا هم د بیکارۍ موضوع ته راځو. موږ تاسو که وګورو لکه څنګه چې تاسو مخکې هم وویل چې زموږ ستاسو ملت افغان ملت او افغان وګړي کوم رایه چې دی دا تر ډېره او حتی سل سلنه په حکومت پورې تړلي. یوازې ښاري سیمې خو ټولې له حکومت سره راشه درشه اړیکه لري او ټول هر څه هم دلته دي. یوازې هغه کلیوالي سیمې چېرته چې اقتصاد وده کړې، زراعت او کرنه باندې خلک لګیا دي، هغوی که ووایو هغه په عامه اصطلاح نه په دولت خبر دي نه په حکومت، خپل ژوند په لګیا دي او خپل ژوند پر مخ وړي. که راشو دې ته چې په تېر حکومت کې یا په تېر نظام کې او عموما په افغانستان کې یو کس په یو کورنۍ کې وظیفه لري یا په دنده بوخت دی، نو هغه که چېرته 8 لا 10-12 کسه کورنۍ لري، نو دغه ټوله کورنۍ په ده باندې مثلا د ده له لارې هغه خپل رزق و روزي ترلاسه کوي، خپل ژوند پر مخ وړي. د نوي نظام په راتګ سره، د اسلامي امارت په راتګ سره تر دې دمه چې له یوې میاشتې څخه د دوی موده اوړي، دوی به له دندو ګوښه شوي او دندې نه لري. څه فکر کوئ د یو کس په وسیله باندې یا د یو کس له امله د 10 کسانو بې وظیفه کېدل او د هغوی البته د هغوی دغه بد وضعیت دا زموږ ستاسو په راتلونکي باندې څومره منفي تاثیرات درلودلی شي؟ متاسفانه ډېرې ناوړې اغېزې به ولري، ډېرې منفي تاثیرات به ولري. هغه کدرونه چې نظام کې کار کول لکه ما چې ویلې هغه باید راوغوښتل سي. هغه حق حقوق چې هغو ته قانع وله درسته ده په تېرو کې معاشونه لوړ وله، زیات وله، اما تر هغه پورې چې نظام په پښو پورې درېږي دوی نیمایي معاش 50 سلنه معاش ورته قایله سي، 50 سلنه 10 سلنه معاش ورته قایله سي. همدا یو حل لاره ورته پکوي. که چېرته دوی همدا اوس غږ وکړي چې د 1 میاشتو لپاره 2 میاشتو لپاره تاسو ته فقط موږ کرا درکوو، راځئ خپلو دندو ته راځئ، تر څو موږ دغه اقتصادي حالت کې موږ ټول ګیر راغلي یو. دا اقتصادي وضعیت چې ده دا موږ ټول مشکل ده او دوی یو حل لاره ورته پیدا کړي، حد اقل ورته وایي چې موږ تاسو ته دا کرایه درکوو. مګر زه ډاډمن یم او مطمئن یم چې ټول ځوانان، ټول هغه کادرونه به راځي، خپلو دندو ته به راځي، تر څو خپل د حکومت تر څنګه به درېږي. مګر زه وینم چې داسې برنامه نشته ده، داسې واضح برنامه نشته ده. هیله مو دا ده او پیشنهاد مو دا ده چې په امتحاني ډول دوی 1 میاشت لپاره 2 میاشتو لپاره تر هغه پورې چې جهانیان دوی په رسمیت پیژني او 9.4 میلیارډ ډالر د افغانستان شتمنۍ په خارج کې بندې دي او افغانستان ډېر یو سخت وضعیت سره لاس و ګریوان دي. نو هغه وخته پورې خپل د هېوادوالو نه، خپل د کادرونو نه چې په نظام کې شتون ولري یا هغه په نظام کې شتون نه ولري، دوی په اعتبار لري، هغه راوغوښتل سي، حد اقل د لارې کرا ورته ومنل سي، یا څه امتیاز ورته قایله سي، تر څو دغه ادارې چې دي که خصوصي سکتور ده او که دولتي ده یا که نظامي ده که ملکي ده، که هر برخه دغه په کار چلش باندې هغسې تر هغه پورې زموږ دغه ادارات چلش پیدا نه کړي، موږ به دغه حالت کې ویو او لاس و ګریوان به ویو چې متاسفانه دا به ډېر سخت خطرناک تمام سي او داسې وضعیت تمام سي چې دې نه به د افغانستان دښمنان ناوړه استفاده وکړي او دوی به خپلو صفوفو کې جلب جذب کړي او ولې په دې چې یو سړی چې وږی کېږي د اولاد نفقه په دوی فرض ده، هغه هر حالت ته له مجبوریت په اساس هر حالت ته هر مشکل ته لاس اچوي، تر څو مشکله کار ته لاس اچوي، تر څو هغه مشکلات نه ووځي. نو دغه یوازینۍ د حل لاره فکر کوم بولم او دغه به د حل لاره وي. ډېره مننه عمر خیل صاحب. راځو دې ته چې د دغه ډول ناوړه اقتصادي او بد وضعیت له امله د ځوانانو تېښتې ته راځو. موږ تاسو څه فکر کوئ په تېرې 1 میاشتې را په دې خوا خپل هېواد څومره استعدادونه مو له لاسه ورکړي؟ متاسفانه کوم ارقام چې موږ لرو تقریبا 3.5 لکه ځوان کادرونه موږ له لاسه ورکړي دي او دا لړۍ لا هم دوام لري.
چې دا دوی باندې دماغ غږ د هغه پیسې چې تاسو مصرفوئ یا خارج ته ځئ او بهر ته ځان رسوئ ته د اقل څه دوی نه مصرف نشي په قاچاقي لارې دوی لاړ شي. هغه کوم معلومات چې موږ لرو د اقل 15,000 تر 10,000 ډالر پورې دوی نه مصرفېږي. نو هغه وخته پورې دی ولې په دوی چې دوی اکثریت د ځوان نسل د چا په وینې لاس ککړ سوی نه ده او خیانت یې نه ده کړی، جنایت یې نه ده کړی، نه دوی نه باید وویریږي او دوی خپل ملک کې پاتې سي او د هېواد د راتلونکي لپاره کار وکړي، د هېواد د پرمختګ لپاره کار وکړي. انشاءالله چې دې مشکلات په افغانستان هر رقم مشکلات راغلي دي، مرګم هغه لنډ مدته وله هغه مشکلات موږ شاته پرېښي دي او دغه مشکلات چې اوس موږ لرو خصوصا د ځوان کدرو په وړاندې موږ لرو دغه مشکلات ډېر زر انشاءالله حل سي. دوی نه مو دا هیله ده چې تاسو د هېواد شتمنۍ یاستئ، تاسو د هېواد حقیقي بچیان یاستئ او تاسو هېواد ته حقیقي اشخاص یاستئ. خارج ته مه ځئ، خپل هېواد کې پاتې سئ او د خپل ملک د خپل هېواد او د خپل راتلونکي لپاره فکر وکړئ. ډیره زیات مننه د عدل غوښتونکو ټولنیز او سرتاسري شورا مشر جمعه خان عمرخیل صاحب چې زموږ بلنه ومنله. مننه. لیدونکو موږ تاسو لنډې دمې ته له دمې وروسته بیرته راګرځو، ملتیا مو وکړئ.